او ان شاء الله ځکه موږ ته پته ولګي دا تېر لس کاله چې زموږ صوبې سره کم ظلم وشو، خاص کر زموږ د نوجوانانو سره څه وشو، دوی چې په کم سیاسي ګمراهۍ طرف ته دای خلکو بوتلل، کم زموږ مشران لیډران چې دي اسمبلیونه یې محرومه کړل. نو نن تاسو وکتل چې په دې صوبه کې د بجلۍ کم کرایسس دي، په دې صوبه کې نن د ګیس کرایسس دي، زموږ صوبه نه حد ته رسېدلې ده چې دلته نن د سرکاري ملازمینو لپاره تنخواګانې نشته. دا ټول د دوی هغه شرمول دي کوم چې دوی په لس کالو کې وکړل. دوی زموږ نوجوانان چې کوم سیاسي ګمراهۍ طرف ته بوتلل، زموږ د نوجوانانو چې کوم جذبات دي هغوی سره چې کوم دوی کومې ټوکې وکړې، نو انشاءالله په راروان اتم فروری باندې به همدغه خبرې ځان ته مخې ته ږدو، همدغه کم ظلم چې موږ سره شوی دی او بیا خاص کر دې شرپاواړو سره چې کم ظلم شوی دی، کمې سیاسي انتقامات چې موږ شوي دي، دا خبرې به انشاءالله موږ ځان ته مخې ته ږدو او انشاءالله دا دواړه سیټونه به انشاءالله د خپلو مشرانو وروړو. انشاءالله داود په دې شرپاو نه بلکې د دې صوبې د خوشحالۍ وټپوي، د دې صوبې د ترقۍ وټپوي، د دې صوبې د بدلون وټپوي انشاءالله.